مجوایو جوان غاسبا کتا د شنو کانو د جن تایه تللیدا زم مسلمانم ما د شنو کانو تایه تللیدا کتا شل کانو راس جنگیج ز سل کانو د سل جنگیج ما کتا پینتوس مردار و کوی ز یو لک شیدان مرکم زما د شیدان فیرس پروتی دا جنتا دا جنتا مجلس کیجو وستر شروسو ان شاء الله تعالی جن اصل وس میدان گرم سو د امریکا دا خو ابتدا و چې تیر اصل جن و شروسو ستا غیرت ما ته معلوم دی ان شاء الله وس با وس با دی په خپل پاو کارو باندې چې تیر تربیت کوي تر مال ور کوي تر دولت ور کوي په هغه باندې تطلو وس اصل جن شروسو څوار اسکاله خو ما تربیت حاصلوئ څوار اسکاله ما تربیت کوئ نن به زه تا ګورم موږ اشرف غني ته همدا وایو چې اشرف غني خیال وساته امریکه بې وفا ده اشرف غني خیال وساته په ولا کې دغه امریکه باندې په تا باندې بمبار کوي تا به قتلوي تا به بېعزت کوي تا به ذلیله کوي الله وایي کافر زیسکله د مسلمان دوست نسي جوړېدلی موږ امریکایانو ته وایو خدای دې راوله ان شاء الله تعالی موږ هغه پرېته ورلرو موږ رستم په دا میدان شکست ورکړی دي ککرۍ یې پرتې دي برطانیې ته مو هم شکست ورکړی دي ککرۍ یې پرتې دي تا ته مو هم شکست ورکړی دي ستا ککرۍ هم پرتې دي.